الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمون چې کوم نن ټاپک دی هغه په اکسل کې دی. نو تاسو به راولئ تاسو اکسل کې کوي چې څنګه تاسو اکسل اوپن کوي، نو تاسو ته به دا کوم مینیو چې دا کوم ډسپلی چې دا به تاسو ته څه شي راوړي. په دې کې اولنی چې کوم دی نو هغه زموږ سره څه شی دی؟ فایل دی. په فایل باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو په دې جګن کې سیو، سیو ایز، اوپن، کلوز او بیا دې کې انفارمیشن کې ورکلی دي چې لکه مثلا ریسنٹ ته کولاوې، نیو دی، پرنٹ دی، سیویز دی، هیلپ، مختلف قسم کې آپشنز یې تاسو له درکلي دي. نو تاسو به ټول نه لاول راشي دي هوم ته. په هوم کې لکه مثلا ما په دې جگن کې ولیکو چې ایس ډاٹ سیریل نمبر، به مې دلته ولیکو چې نیم، دلته مې ولیکو فادر نیم. په فادر نیم پسې بیا زرارم دلته مې ولیکو کلاس. چې کله ما دا لیکل وکړو نو بیا راشي تاسو دلته دی فایل ته. په فایل کې به اوس دا تاسو څه شی پیسې وکړئ. اوس که چېرته تاسو سیو کول غواړئ دا کوم څه چې تاسو ولیکل دا ستاسو پر او بیرته تاسو اوپن کوئ نو ستاسو سره به دا کوم څه چې تاسو لیکلي هغه چې دا نه هغه ستاسو سره پوه شي. سیو ایز آپشن ته کوم سره دا دی چې مثلا ته یو چې هغه ما سره وي دا کوم څه دي دا هم دې را سره اسي لکه مثلا دا کوم نیم، فادر نیم، سیریل نمبر او کلاس چې دا دي دا دې را سره خپل ځای باندې خو له دې نه علاوه دا دې زموږ سره په یو بل نوم باندې هم کېښې شي سیو شي. دلته موږ ته تاسو سره واړم چې نیو مایکروسافټ اکسل ورکشیټ دې نیم پر ورته شي را کړی. په چې شي باندې سیو کول غواړي، په ډیسکټاپ باندې سیو کول غواړم، او دې ځګن نه سیو یې کار نو تاسو سره راشي. په مثلا موږ وایو چې دې ځګن کې وسه کلاس نمبر او دې نو ته وګورئ کلاس کې مارکس. بیا لاړ شي فایل ته. په فایل کې لاړ شي سیو ایز ته. سیو ایز کې دا تاسو دې نوم باندې سیو کړو، په ډیسکټاپ باندې دا دې شي شي کړو. اوکې دې اوس دا دې ځګن نه شي شي کړو ختم کړو. اوس ته دا اوپن کوه. نو ستا سره به اقه کلاس پورې راځي، ایسته پلته به درسره نه راځي. خو په دې نه علاوه ته اوس وایې چې یاره زه چې کوم ما په نیو نوم باندې سیو کړو، یعنې په ون باندې مې سیو کړو، دا دې دی ورکشیټ ون چې دا تاسو څنګه کلیک کوئ نو ګورئ دلته د خپل هغه د مارکس چې کوم دغه دی هغه د سره پاتې امره. نو دا زموږ سره سیو په سیو ایس کې چې شو فرق خو دې نه علاوه ته سوی چې را اوپن. نو اوپن زموږ سره دا لري چې تاسو سره په کوم ځګنی باندې یو فایل فو دې په کوم ځای کې تاسو یې کړل، لکه مثلا زموږ کې را په ډیسکټاپ او په ډیسکټاپ کې دا دې زموږ سره دا فایل سیو دی. دا تاسو کلیک کوئ نو تاسو سره دا ام چې شي اوپن شي. بیا د دې نه علاوه بل دې زموږ سره کلوز اوس کوته وی چې را دا پروګرام د کلوز کول غواړم دا باندې کلیک وکړم نو تاسو سره شي شو کلوز شو چې کوم ډیسپلی تعالی په دې ځګن کې در کول هغه شي شو لا ختم شو. بیرته راشه اوفن ته. اوفن کې دلته چې په کوم ځګن باندې تا ډېر دغه دې کې سیو کړي، لکه مثلا زموږ شي را دا فایل اوفن کول غواړم، بیرته چې شي کړي دې ځګن نه اوفن یې کړه. د دې نه علاوه لوستي وی چې یاره ریسنټلی ما کم کم کارونه وکړل، نو په ریسنټ باندې چې کله ته کلیک وکړي نو په دې ځای کې رالی چې یاره دې نه مخکې تا اوس دا کولا او کو دغه نه مخکې دا کولا او کله بیا دا، یعنې دا زما سره ټوټلي هغه ډیټا دا چې کوم ما په اکسل کې کار کړی دی. نو ګورو دلته سټپ بای سټپ تاسو دلته خیال وکړئ هغه ټوټلي ډیټا زما سره دلته څه شی ده موجود ده. د دغه نه علاوه بل دې زموږ سره نیو په دې باندې چې کله ته کلیک وکړي نو ستاسو سره به یو نیو پیج اوپن شي، لکه تاسو تخیل کوئ دې ځای کې رالی چې لکه بلینک پیج د اخلي، ناریسن ټیمپلیټ اخلي، سمپل اخل ټیمپلیټ اخلي، مای ټیمپلیټ، یعنی مختلف قسم کې په دې ځای کې تاسو لا آپشن یې درکلي دي. لکه تاسو چې راځي یو بلینک پیج اخیستل غواړم نو په دې باندې تاسو ډبل کلیک وکړئ، تاسو سره به بلینک پیج څه شی شي واخیستی شي. نو دا زموږ سره څه شی شو دا نیو شو. بے بل دے زمک سره پرنٹ اس کو پر پرنٹ بانا تاسو کلک ہو کے ڈائریکٹ با دا دی جگنی تجی لکہ خیالو کہ ما سیریل نمبر نیم فادر نیم او کلاس میں ورک لے دے دلتا دا لائن نہ شو کی گی او چھ کلا تو دیلا بارڈر ور کے دی بار اوپر کلک شات ور کو انشاءاللہ تاسو بھی خود پر ڈیٹیل باندھ پو یا کم سے مسئلہ بتا سو تب کے نہیں تو تاسو لے دی جگن نو ڈائریکٹ پس پرنٹ ہوئی لاول دا پرنٹر انتخاب ہو کے چھ کم پرنٹر بانا تاسو دا سلیکٹ پرنٹ کول غوائل لکہ مثلا زوم چھ ردا پرنٹر او بیا پسې د پرنټ د هغوی خو لحاظ زموږ سره اوس نشته، نو ځکه هغه زموږ سره شروع کیږي. نو بل دی زموږ سره سیو اینڈ سینڈ. اوس تا کوم فایل دغه کلی دی دا ته سیو کې ام او سینډ کې ام چاته، لکه اوس مثلا دلته تاله درکړي دي چې سینډ یوزنګ ایمیل. زموږ سره نیټ نشته کنه تاسو ته ما فلکټ کې درخو سره چیرې په ایمیل باندې څنګه لیکي شي. سیو ټو ویب، په ویب کې سیو سیو کول غواړي، په شیر پوینټ کې سیو کول غواړي، یعنی مختلف قسم کې دغه تاسو له آپشن یې دلته درکړي دي.
هغه باندې تاسو سیو کولی ام شي او لیګلی ام شي. د دې وروسته بیا موږ راشو هوم ته. په هوم کې چې دی نو په هوم کې زمونږ سره مختلف قسم کې آپشنز دي، لکه اوس مثلا څنګه چې موږ په وړ کې ویلیو نو بالکل سنا څه مشابهت لري د وړ سره اکسل، خو ډېر نه لري، ځکه چې په وړ کې موږ جست ټایپنګ کوو، لیټرې پکې دغه کوو، مختلف قسم پرپس لپاره هغه موږ استعمالو. خو که تاسو اکسل ته وګورو نو اکسل چې دی دا ټوټلي موږ د شي شي دپاره استعمالو، د ډیټا دپاره استعمالو، چې په دې کې موږ مختلف قسم کې انټرنې کوو، کالکولیشن پکې کوو، مختلف پرپس لپاره دا موږ څه شي کوو استعمالو. لکه اوس مثلا ته وایې چې یاره دا زه د دې ځګن نه څه شي کوم، په دې ځګن کې ورکلی دی چې کنټرول دی باندې تا کلیک وکړو، یعنی په دې باندې جست کلیک وکړه او بیا کنټرول سی و نو دا به ستاسو سره شیشه شي، کافي شي. بیا دلته کلیک وکړه او راشه په دې پیس باندې کلیک وکړه، دغه به ستاسو سره دلته شیشه شي، پیس پیس شي. په دې ځای باندې بل کلیک وکړه او بیا په دې باندې کلیک وکړه، نو ستاسو سره بیا دا شیشه شي، کنټرول ڈی پی سی و سلیکشن به ستاسو سره شیشه شي، بیرته ختم، کنټرول ڈی بیا سره وکړه، بیرته به شیشه شي، انډو به شي، یعنی واپس ته بیرته راشي، انډو به شي. دې نه علاوه بل زموږ سره دا آپشن دی، دا زموږ سره د کټ د پاره استعمالېږي، لکه څنګه چې کوم نشان دی. په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، زموږ د کلیک سره کار کوي، او تاسو دا سره کوئ، په دې باندې کلیک وکړئ، بیا تاسو کول ایکس ووي، دې زموږ نه ان تاسو سره شې شې دې کار کوي، لکه تاسو خپل کوئ چې د څه په بل ځای باندې کلیک وکړم، دا به زموږ سره شې شې کار کوي، لکه تاسو د خپل کوئ چې باندې کلیک وکړو او کنټرول دې نه شي وا. نو ګوره دا دې دې نه ختم شو، دې زموږ سره شې شې شو دې او دا زمو سره د څه آپشن شو، دا زمو سره د کار بل زمو سره په دې لګنه کې کتاب سره کې دا زمو سره د کار دی. نو کافي آپشن زمو سره دا نه چې په دې باندې تکلیف وکړ، بیا راشه په دې باندې کلیک وکړه، په دې باندې کلیک نه کړو ډایرکټ کنټرول سی او سره د شیشې شیله کول سره سم پون ما کنټرول سی او یعنې دې تکلیف وکړو، چې زمو سره دا چې شیشو کافي شو، خدای مو په دې لګنه باندې موجود دی، چې په تم ځګنه باندې کنټرول نه کړو دا باندې هغه ته سیو کې په بل ځای کې سره شیشې موجود دي. نو دا زمو سره شیشې شو هغه د کاټ کاپی، او د دې نه علاوه په دې ځګن کې دا ورکلی چې فارمیټ فینټر، او دې په الحال ضرورت نشته. بیا د دې نه علاوه په دې ځګن کې تاسو خیال وکړئ، په دې ځګن کې مختلف قسم کې سټایلونه ورکلي، لکه اوس مثلا دا ټوټلی ما سلیکټ کړم، رالم په دې باندې مې کلیک وکړو، بیا رالم دې ځګن کې چې کم یو فنډس تاسو خوښي، دا زموږ سره یو قسم لا فنډس دي، په هغه فنډس باندې لکه اوس مثلا چې کوم انتخاب تاسو وکړئ، ستاسو سره به هغه سټایل څه شی کېږي چینج کېږي. ګورئ په دې ځای کې خیال وکړئ، زموږ سره مخکې لیکي بل شان ته اوس څه شی شو، نه بل شان ته شو. د دې نه علاوه په دې باندې که تاسو کلیک وکړئ، نو ستاسو سره د دې چې کوم سایز دی هغه ستاسو سره څه شی کېږي، غټیږي ام اور کوټه کېږي ام، لکه اوس مثلا زو مشیره دا ما 18 ته ورسو، که تاسو دلته اوس خیال وکړئ نو دا زموږ سره ښکاری. نو ګوره دا بالکل د پریشانه خبره نه ده، بلکې تاسو به کرسر راولئ، د ماوس کرسر او په دې ځګنی باندې ودروئ، د لیفټ سایډ بټنه به پریس ونیسئ او دې طرف ته بیا چې شی کوئ ډرای کوئ، بیا داسې دې طرف ته راشئ، بیا داسې راشئ. ګوره په دا زموږ سره ریډیمیډ بای ډیفالټ سیټنګ دی، چې په دې کې زموږ سره رو اینډ کالمز د مخکې نه شیشې دي موجود دي. دا دانه علاوه چې کله ته اوس دا سلیکټ کی، بیا د دې پورې وسته چې دا بورډ شي، نو په دې باندې تاسو کلیک وکئ، دا زموږ سره شیشې شو بورډ شو، بیرته په دې باندې کلیک وکئ، بیرته به شیشې شي، د بورډ نه به چې شیشې ختم شي. د دې نه علاوه په دې باندې کلیک وکړئ، ایټالیک ته ولاړ شي، بیرته کلیک وکړئ، د ایټالیک نه به ختم شي. په دې باندې کلیک وکړئ، انډرلاین به شي، بیرته پہ کلیک وکړئ، انډرلاین به ختم شي. په دې جگنی باندې کو تاسو کلیک وکړئ، نو په دې جگنی کې ورکړي شي باټم بارډر، ټاپ بارډر، لیفټ بارډر، رائټ بارډر، نو بارډر او آل بارډر. لکه اوس مثلا د دې د هر یو ټکی طرف ته څلور ورنه طرف ته بارډر دي، اوس کو تاسو چې را آل بارډر شي، په دې باندې کلیک وکړئ، نو ګوره تاسو سره شیشې شو آل بارډر شو. دا موږ په وړ کې ښه په ډیټیل باندې ویلي، بالکل وړ او دا یو شان تر دې جگنې پورې، لکه څه نه څه چینجز په دې کې زموږ سره شته. د دې نه علاوه بل دې زموږ سره په دې جگنې کې کو تاسو خیال وکړئ، لکه اوس مثلا ته ویل چې راځو ولا کلر ورکول غواړم، نو په دې باندې کلیک وکړه، ټول چې کم زیاتا سلیکټ کړي او تاسو سره شیشه شو کلر شو، په دې باندې بیرته دا دې پورې سلیکټ کا، بیرته دلته کلیک وکړه، او ته وی چې یاره نو فیل، لکه کلر ولا زنه ور کول غواړم، بیرته به کلر ساس را شي شي ختم شي. د دې نه علاوه په دې ځګنی کې کوتا سو خیالو کې، ته وی چې یاره زه د دې لیکلو دا کم کلر چې دی دا زه چینج کول غواړم، نو په دې ځګنی کې چې کم کلر تاسو انتخاب وکړي، لکه مثلا ما دا کلر ورکو، نو زما سره کلر چې شي شو خود به خود زما سره چینج شو. د دې نه علاوه په دې ځګنی کې کوتا سو خیالو کې، د دې نه زموږ سره سایز غټیږي، او د دې نه زموږ سره سایز بیرته چې شي کیږي اور کوټه کیږي.
بیا په دې جگړې کې کو تاسو خیال وکړئ نو دا بره ځي په دې باندې مینځته کېږي او په دې باندې یخته کېږي. لکه اوس مثلا زه دا ځیل غټ کړم نو موږ ته به پہچان صحیح کېږي. اوس په دې باندې زه کلیک وکړم دا ټول لیکایي به د دې کوچ سر نه بار سر ته لاړه شي خیال وته کوئ. اوس کو په دې باندې کلیک وکړم مینځ ته به راشي، کو په دې کلیک وکړم نو یخ ته به راشي، کو په دې باندې کلیک وکړم نو دې سایډونو ته به راشي. لکه اوس مثلا زه دا سایز لږ غټ کړم چې موږ ته په صحیح طریقه باندې هغه فرق محسوسیږي. لکه دې ته تاسو اوس خیال کوئ، اوس کو زه چرته په دې باندې کلیک وکړم دا به ټول دې بوټونو ته راشي. ګوره آلرېډي رال زموږ سره. اوس په دې باندې کلیک وکړم دې مینځ ته به شي، کو په دې کلیک وکړم نو دې اردو سایډ ته به شي. دا زموږ سره د انګلیش سایډ دا بلی زموږ سره د اردو سایډ. د دې نه علاوه کو په دې جگنی کې تاسو خیال وکړئ دا ای بی سی نشانې دا کلی د دې نه زموږ سره دغه دا سټایل چې دی نو دا زموږ سره چی شي کیږي چینج کیږي. لکه دلته ای بی انګل کاونټر کلاک وایز یو ورکلی په دې باندې کلیک وکړه ګوره زموږ سره چی شي شو لیکای هغه زموږ سره ری بند شو. د دې نه علاوه ته چې رزی په دې سټایل کې کم په دغه نه علاوه ته نو چې رزی په دې سټایل کې کم کو دغه ځګنی کې نه کول غواړي ته چې رزی په دې سټایل کې کم. لکه تاسو ته خیال کوئ زمونږ سره به سټایلونه چې شي کېږي چینج کېږي په دې سټایل باندې هم کېدای شي. د دغه نه علاوه زمونږ سره په دې سټایل هم کېدای شي. خو میجارټي کو تاسو خیال وکړئ نو مونږ صرف او صرف یا دا سټایل استعمالو او یا مونږ هغه سیده چې کوم سټایل دی یا هغه مونږ استعمالو. لکه تاسو ته خیال کوئ یا دا سټایل ښه. د دې نه علاوه بل کوته وې چې یاره دا زه اوس د یو طرف ته ویسم د دې نه شي کېږي د بل طرف ته چې دې کوټونو ته راځي او د دې نه بیرته واپس دې طرف ته راځي. نو د نننۍ ورځې پورې به دا کار کافي. انشاءالله تاسو په پریکټس وکړئ، کوم څه مسله وه تاسو زموږ نه تپوس کولی شئ. انشاءالله موږ به تاسو مطمئن کړو. د نننۍ ورځې لپاره دا کار کافي دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.